السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو ایچ پینل په خپل موبایل کې آن یا هم پیدا یا هم جوړ کړو. ایچ پینل چې ته وایي دا تاسې ګورئ دغه ته ایچ پینل ویل کېږي. کله چې تاسو ته مسیج راځي دلته تاسو ته ښکاري چې تاسو ته د دې ځای نه یې کولی شئ هغه مهم اپونه د دې ځای نه تاسې په اسانۍ سره منیج یا هم زر راولئ. دې ته ایچ ویل کېږي، ایچ پینل دې ته ویل کېږي. تاسو څنګه کولی شئ دا په خپل موبایل کې فعال کړئ یا هم په خپل سامسنګ موبایل کې دا راولئ د دې په شان باندې. نو تاسې به لاړ شئ سیټینګ ته. کله چې تاسو سیټینګ ته لاړئ تاسې به دلته راشئ ډسپلی. کله مو چې په ډسپلی باندې کلیک کړ تاسې به ښکته راشئ. دلته تاسې ګورئ ایچ سکرین، دې باندې به تاسې کلیک کړئ. دلته هم تاسو ته وایي چې ایچ پینلز، دلته ډایرکټ د ایچ پینل هینډل ټو ویو یور ایچ پینلز. دا که چېرته اوس ستا به څه به لومړی آف اوسي داسې به اوسي. اوس وګوره تاسې موبایل کې هېڅ ایچ پینل نه ښکارېږي. نو تاسې که چېرته کله چې دلته راغلی سیټینګ ته، سیټینګ کې به ډسپلی ته راشئ. ډسپلی ته چې راغلی او وروسته له هغې نه به تاسې دلته ایچ سکرین باندې کلیک کړئ. نو ستاسې به دا څنګه اوسي د دې په شان باندې اپ به اوسي. دلته یې تاسو ته لیکلي چې اکسس یور فیورایټ اپ and functions on the ایچ سکرین. کله چې تاسو دلته کلیک کړئ ستاسې د ایچ سکرین به را پیدا شي. وګورئ کله چې زه آف کړم د ایچ سکرین بیرته ورک شو. اوس دلته شی نه پیدا کېږي. تاسې د بغل کې ګورئ چې بیا یې کلیک کړم بیا را پیدا کېږي. اوس دې ځای نه تاسو کولی شئ هر ځای ته دې خوا یې انتقال کړئ، دې خوا یې انتقال کړئ، یعنې کله هم چې آن کړو. اوس دا ګورئ تاسې دلته اوس ښکارېږي. کله چې زه دا آف بند کړم دا څنګه کېږي، بیرته ورکېږي او پیدا کېږي. بیا دې ته لومړی به ستاسو څنګه اوسي، دا به ریموو وي. ستاسې به لومړی ایچ څنګه اوسي داسې په شان باندې. ما اوس دلته شان اډ کړي، دا زه راولم دلته. نو د دې په شان باندې داسې پلس علامه به اوسي. تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله مو چې دلته کلیک کړو تاسو ته آپشن درکوي چې کوم غواړئ چې دلته انتخاب کړئ، کوم نه غواړئ انتخاب کړئ. نو تاسې به ورته ووایئ چې زه دا انتخابول غواړم، دا کپ کټ نه یادوم، دا یادوم، دا او ګوګل، د هغې نه وروسته مسنجر او بیا هم دا او بیا واتساپ، دا واتساپ او دا. کله مو چې دا انتخاب کړو وروسته له هغې نه بیرته بک ووهئ. ستاسې ایچ څنګه شو جوړ شو. او دلته ایچ لایټینګ، دلته تاسو څنګه کولی شئ دا ایچ لایټینګ هم کله چې تاسو ته مسیج راشي د ایچ لایټینګ داسې لګېږي لکه دلته چې تاسو په سکرین کې ګورئ. تاسې ګورئ دې ته ایچ لایټینګ ویل کېږي. کله چې دا آن کړئ ستاسې موبایل ته به هم کله چې نوټیفیکیشن دغو نوټیفیکیشنونو ته راځي دې اپو ته ستاسې موبایل به هم همداسې لایټ کوي. او دلته اباوټ سکرین دی، ورژن او هر څه. نو په دې طریقه تاسو کولی شئ خپل موبایل کې ایچ پینلز آن کړئ.